सूरत नूर 35 नंबर आयत दलता यो मिसाल राउड़ी अल्लाह द आसमान न नूर राउलेगो और मुसलमान और ईमानदार ददी नूर कबल के दे और देवला पल जड़ की जेवर गई और दे दा नूर पखपल हिम्मत हासिल और दा नूर द अमल और द कौल और द फेल न पैदा की पिंज़ खबरी शुई अल्लाह द आसमान न नूर राउलेगो मुसलमान मोमिन ददी नूर कबल के दे और दी नूर ला खपल जड़ की जेवर गई और दा नूर द हिम्मत ता पैदा कीगी चिदे हिम्मतों की नु दा नूर हासिल की और दा नूर द अमल ना द फेल और द कौल न पैदा कीगी अल्लाह नूर समावाति वल अर्ज़ नूर द अल्लाह नमूनों की यौ नुम दे अल्लाह ताला आलम रोखाना करे दे मुनव्वर करे दे अल्लाह नूर समावाति वल अर्ज़ नूर न मुराद कुरान करीम दे अल्लाह दुनिया ता कुरान करीम राहुलेगो और ददी सूरत नुम सूरह नूर दे और दी की द सूरह नूर अहकाम बयानेगी अल्लाह द सूरह नूर अहकाम राहुलेगल मोमिनान मुसलमानान दा अहकाम कबली मनी और खपल सीना उजड़ की दिल जेवर गई लगा रुस्तु तिरशवी दी अलखबीसातु लिलखबीसीन वलखबीसून लिलखबीसात वत्तय्यिबातु लित्तय्यिबीन वत्तय्यिबून लित्तय्यिबात दखो खल्कु मरगर्तिया गवा द पलितै नजाम साता पलिता खलक द पलितु द पारा पैदा शिवी दी और पाक द पाकु द पारा पैदा शिवी दी द पाकु मलगर्तिया गवा द खबीसानु नजाम साता दारंगी तोहमतुना जिनागानी फहशा मुनकरात द दी नजाम साता दा जुल्मतुना दी तेरी दी और द अल्लाह नूर चिकम दे कुरान करीम दारा वाखला और द दी रणा अगेल अखबल सीना की जुड़ की जेवर का अल्लाह नूर समावाति वल अर्ज़ अल्लाह नूर द आसमान वाला दे दजमक वाला अल्लाह रोखा न कई आसमानूना उज़मके अल्लाह मुनव्वर कई आलम टोल मसलु नूरिही कमिश्कातिन फीहा मिस्बाह ददी मिसाल बयानी यौ ताख दे बदी ताख की यौ डीवा बलीगी यौ चराग औदा डीवा चराग दस दे जदीद शीशा गुस्तोले शविदा सिलाई सर अदा मड़ीगी ना औदा शीशा आसी स्पिना ही पड़कीगी नुदा शीशा पशान दस्तूरी दा दास स्तूरी ने चागा पड़कीगी औ बिया दा दस तील सर बलीगी चागा तील द खून दी अगासी हम पड़कीगी जलीगी नो चिकरा वर्दा लिटके बल्कि नु ब्या नूर हम रोखानशी ऊर वाखली और रणाए खोरशी मिशकात दा सीना दा मुसलमान दा यौ ताकते और मिसबाह दा मुसलमान अमल दे अकीदा दा और जुजाजा दा मुसलमान सीना दा दद सीना सफ़ा सुथरा दा पशान द शीशी शिरक ना कुफर ना बिदआत ना रसूमात ना रिवाजुन ना द हर सना सफ़ा दा और दे ची हिम्मत कई नुहाग हिम्मत सर दे ददी मुबारकी बरकतुन वाला खूनी वनिना तिल रा उबासी और अगर बलई यौ बिजली दा उबूदा अगलग कमजोरी और यौ द तिल बिजली दा फरनस आयल ढेर ज़्यादा तेज़ बलीगी लगा द जनरेटर बिजली तेज़ है यूक़दू मिन शजरतिन मुबारक ज़ैतूना हिम्मत द मुसलमान से दे
لکه ستا کور سره ټرانسفارمر لګېدلی دی ته د هغې نه تار راولې بجلی میټر ته او د هغې نه کور وایرینګ وکړي او بیا بازار ته لاړ شي بلب راوړي بلب ولګئ نو رڼا شي تا دا همت وکړو نو ستا کور کې رڼا شوه همت به کوي قرآن به راخلي دې ته به کښېني دا به زده کوي او شجرة مبارکه دې نه قرآن او حدیث مراد دي د دې برکت والا ونې نه تیل روان دي د دې نه تیل اخله او دا بلوا نو دا ستا فعل دی ستا عمل دی ستا قول دی دا به د قرآن او سنت مطابق کوي مثل نوره کمشکات فیها مصباح صفت د نور د الله کمشکات پشان د طاق دی طاقچا طاق فیها مصباح پدی طاق کی مصباح دیودا مصباح چراغ دے مصباح لالٹین دے دیوی تا شیشه نہیں مصباح نا هاگا رنا مراد دا چراغ چی آگی تا چار چاپیر شیشه مثل نوره کمشکات فیها مصباح صفت د نور د الله پشان د طاقت فیها مصباح چی آگی کی رنائی فیها مصباح باغی کی دیوئی المصباح فی زجاجہ او دا دیوا چراغ پششکی الزجاجتو کانها کوکبن دا شیشا پشان دستوری دا کانها کوکبن گویا کستور دے دریون بلیگی زلیگی پڑقیگی یوقدو من شجرت مبارکہ یوقدو بلیگی من شجرت ددس وننا مبارکت چی برکت ولدا زیتونت دخون دا لا شرقیت ولا غربیہ نورتا بالکل مخامختا لا شرقیت ولا غربیہ دا نورنا نه د مشرق طرف ته ده نه د مغرب طرف نه زمیدار چې کله فصل کوي نو داسې ځای کې چې هغې باندې نور لګي نو دا داسې ونه نه چې دې باندې هر وخت نور لګي لا شرقیت ولا غربیه مخامختا بالکل نورتا نور نه په یو طرف نه ده هر وخت پې سار او ماښام به نور لګي داسې یو وخت هم نه راځي چې دې باندې نور نه لګي یعنی هر وخت به نور لګي یکادو زیتها نږدې دی چې تیل د دې یضیء بل شي داونه د خونو په دې هر وخت نور لګي او چې کله د دې نه تیل راوځي نو دا تیل هم پړق وي یکادو زیتها یضیء نږدې دی چې تیل د دې بل شي پړق وي ولو لم تمسسه نار ونرسیدی تورو کور نکی نو بیا هم دا پړقېږي ځلېږي چې کله ورته اور بل کړي اور د پاسه اور نور الله هدایت ورکړي الله د خپل نور چاله چې رضا شي خوښه شي ويضرب الله الامثال للناس بیانی الله مثالونه د پاره د خلقو والله بكل شيء عليم الله په هر څه علم والده اوس د دې نور تتمه بیانې دا رڼا به کوم ځای کې کیږي فی بیوت په هغه کورونو کې بیوت نه مراد جمعتونه فی بیوت جمعتونو کې اذن الله امر کړی دی حکم کړی دی الله ان ترفع عزت وشي دا رڼا به جمعتونو کې بلیږي جمعات کې به پړقېږي الله حکم کړی دی ان ترفع چې د جمعات عزت دی وشي ان ترفع ای ان تبنا چې جمعات دی تعمیر شي جوړ شي ان تعظم د جمعات عظمت وشي او دا به څوک کوي مخکې راځي رجال دا د سړو کار دی نارینهو فی بیوت اذن الله ان ترفع
مثل نوره کمشکات فیها مصباح، دارنا به کوم ځای کې؟ دا به جمعتونو کې الله حکم کړی دی ان ترفع، چې د جمعتونو د عزت وشي. جمعات کې دنیاوی خبرې منع دي، سوال منع دی، بیع و شراء منع ده، بدبوئی منع ده، کچا پیاز لسن اوګه یو سړی اخري جمعات ته راتل منع دي. جمعات کې برණای، جمعات کې به خوشبویانی، جمعات کې به قالینی، جمعات کې به پړقه پړقه، جمعات کې به خایسی. فی بیوت اذن الله ان ترفع، او چې او شی د نه رخصي جمعات کې به اعلان نه کوي. حدیث کې راځي ورته خیره وکا چې الله دې تعالی نور عمر کې ملاو نشي. فی بیوت اذن الله ان ترفع، جمعتونو کې حکم کړی دی الله چې د دې عزت وشي. و یذکر، بیان دی وشي، فیها پدې کې اسمه، نوم د الله. جمعات کې د الله ذکر، د الله د قران بیان، درس د قران، درس د حدیث، فقهی مسائل. و یذکر فیها اسمه، او بیان دی وشي پدې کې نوم د الله. یسبح له فیها بالغدو والآصال، تسبیح با بیانیږي د الله په جمعات کې ساره او ماخام. یسبح رجال، دا تسبیح بسوکی، دا بسړی کوي. فی بیوت اذن الله ان ترفع، د جمعات عزت بسوکی رجال، د جمعات خدمت بسوکی رجال. رجال وی سړو ته، نارینه وتا. خزی و جمعات ته ناراضي، جمعات باندې سنبالي، دا د نارینه او سړو کار دی. بالغدو والآصال، ساره او ماخام به جمعات کې د الله تسبیح بیانېږي. یا خود دینه پنځه وخت موز مراد دی. بالغدو والآصال، ساره یا ساره او مازیګر. رجال لا تلهیهم تجارة ولا بیع عن ذکر الله. رجال داسی سړی دی، لا تلهیهم غافل کوي دی لرا، تجارت لین دین، ولا بیع اغستل خرصول، عن ذکر الله ذکر د الله نا. مسلمان سړی په بازار کې تجارت بکی، دکانداری بکی، خو چې کله د مانځه وخت شي نو ځان برسي. رجال داسی سړی دی، لا تلهیهم غافل کوي دی لرا، تجارت لین دین، ولا بیع خرصول اغستل، عن ذکر الله ذکر د الله نا، و اقام الصلاة کولو د مانځنا، و ایتاء الزکاة ورکولو د زکاتنا. یخافونا یریگی، یوما ده غرز، تتقلب فیه القلوب والابصار، چې ګډوډ بشي پاغي کې زونه او سترګې. داسې هیبتناک غرض ده چې بیا سترګې او زړونه ګډوډ. نو دا خلک د قیامت د هیبت یعنی د وجه دنیا کې تجارت کی، کاروبار کی، خدا الله د ذکر نزان غافل نه ساتي، د مانزه نزان غافل نه ساتي، او زکات ورکول حق ادا کوي. او دا څه د پاره کوي؟ لیجزیهم الله احسن ما عملوا، چې بدلا ورکړي دي ته الله خایسته د دې د عملونو. ويزيدهم من فضله، او زیاد بکی دی لرا د خپل فضلنا، الله ورته خپل زیارت نصیب کی. والله يرزق من يشاء بغیر حساب، الله رزق ورکون کې دی هغه چاله را چې خو خشي. من يشاء چاله چې خو خشي رضا شي، بغیر حساب، به حسابا.